ښوونځی ستاسې په کور کې. د لوی او بخونکي خدای په سپېڅلي نامه ګلونو زده کوونکو په سلامونو او نیکو هیله مو هرکلی کوم. په دې هیله چې ټول راته خوښ خوشحاله او صحتمند یاست. زموږ او ستاسې نننی درس 12 ټولګي ریاضي ده او د 12 ټولګي په ریاضي کې ګلونو زده کوونکو نن موږ او تاسې صفر په تاوان د صفر بې نهایت په تاوان د صفر او یو په تاوان د بې نهایت مبهم شکلونو باندې غږیږو. ستاسې توجه غواړم، تاسې راسره پاتې شئ. ګلونو زده کوونکو که چیرې موږ داسې یو ترادف ولرو چې ان مساوي کېږي یو جمع یو پر ان کل په تاوان د ان ترادف ولرو، که چیرې دغه ترادف موږ د ان د لویو قیمتونو لپاره چیک وڅېړو مطالعه کړو، که چیرې ان تقارب بې نهایت ته وکړي نو دغه ان ترادف چې دی که نه دا تقارب څه شته کوي ګلونو زده کوونکو ای ته کوي. یعنې موږ او تاسو د لیمیټ د شتون په صورت کې داسې لیکلی شو چې لیمیټ د یو جمع یو پر ان کل په توان د ان کله چې ان تقارب بې نهایت ته وکړي دا مساوي له ای سره کېږي. تلویزیون سکرین ته مراجعه وکړئ. تاسو ګلونو زده کوونکو تلویزیون ته پایله یادونه لیکلې وایي که چیرې ان تقارب لا یتناهي ته وکړي نو ان مساوي یو جمع یو پر ان کل په توان د ان ترادف د ای مساوي 2.1 یو اته 2 اته یو اته 2 عدد ته تقارب کوي. که تاسو وګورئ ګلونو زده کوونکو ان ته قیمت یو ورکړل شوی، که چیرې ان ته ګلونو زده کوونکو یو ورکړل شي نو د یو پر ان نتیجه یو کېږي، د یو جمع یو پر ان نتیجه 2 کېږي، د یو جمع یو پر ان کل په توان د نتیجه 2 کېږي. همدارنګه که ان ته 2 قیمت ورکړل شي د اخري نتیجه 2.4 اته اته 3 راځي. همدارنګه که ان ته 15 ورکو، یعنې که چېرته په دغه ترادف کې ان ته موږ قیمتونه ورکو بالاخره که ان ته موږ یو ډېر لوی ترین عدد ورکو نو موږ او تاسو ته به دغه عدد لاسته راشي چې ای مساوي کېږي 2.1 یو اته 2 اته یو اته 2. یعنې دغه د قیمتونو څخه دا عدد لاسته راغلی دی. دغه د ان ته قیمتونه ګلونو زده کوونکو ورکول کېږي. ان ته که چېرته یو قیمت ورکو مثلا یو وضع کړو، دلته چې یو وضع کړو یو تقسیم یو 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 او یو 2 په توان د یو 2 کېږي. که ان ته 2 ورکو ګلونو زده کوونکو یو چې په 2 تقسیم کو 0.5 جمع یو 1.5 1.5 کل په توان د 2 به ساده کوي. که ان ته 3 ورکو، که ان ته 10، که ان ته 100، که ان ته 1000، که ان ته مثلا موږ او تاسې میلیون ورکو، میلیارډ ورکو، تریلیارډ ورکو ګلونو زده کوونکو، کوادریلیون، کوپانتیلیون، سکسټیلیون. کله ته موږ او تاسې ته دغه قیمتونه ورکو په مقابل کې دغه ترادف موږ او تاسې ته یو قیمت راښیي. د ان د یو ډېر لوی قیمت دپاره دغه ترادف چې دی د ای عدد ته نږدې کېږي. او د ای قیمت خو تاسو ته ګلونو زده کوونکو بهتره معلوم دی چې 2.1 اته 2 اته یو. په دې ډول دا ګلونو زده کوونکو هغه د ای لپاره چې د ګلونو زده کوونکو قیمت دی. همدارنګه ورپسې بیا اته 2 په دې ډول باندې. نو که چېرته یو لیمیټ ګلونو زده کوونکو دغسې شکل ولره، یوه تابع وه دغسې وه، موږ او تاسو دغه ته لیمیټ پیدا کوو نو دغه لیمیټ به مساوي له چی سره ګلونو زده کوونکو وي؟ له ای سره مساوي وي. ګلونو زده کوونکو راځو ستاسې د کتاب مثال ده. اول مثال داسې دی، وایي تاسې ثابت کړئ چې لیمیټ د یو جمع الفا کل په توان د یو پر الفا کله چې الفا تقارب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي دا مساوي د ای سره کېږي. ثبوت کړئ، ثابت کړئ. تاسو ثابت کړئ چې دې لیمیټ څه کېږي ګلونو زده کوونکو دغسې کېږي. ثابت کړئ چې لیمیټ د یو جمع الفا کل په توان د یو پر الفا کله چې الفا تقارب صفر ته وکړي دا مساوي له ای سره کېږي. تاسو په ثبوت سره دا ورسوئ. څنګه یې رسوو؟ ستاسې توجه غواړم ګلونو زده کوونکو. حل موږ او تاسو خو هغه عمومي قضیه داسې لرو چې لیمیټ د یو جمع یو پر ان کل په توان د ان کله چې ان تقارب بې نهایت ته وکړي دا مساوي له ای سره کېږي. موږ او تاسو به دلته دغه ان راوالو، له دې سره به څه کو مساوي کو ان به مساوي د څه سره کو ګلونو زده کوونکو یو پر الفا سره کو. دا به طرف او وسط کو ان ضرب الفا دا مساوي له یو سره شو. اطراف به دواړه خو موږ او تاسو په الفا باندې تقسیم کو ان باندې تقسیم کو ګلونو زده کوونکو. دواړه خو چې موږ او تاسو په ان باندې تقسیم کو الفا او مساوي شي یو پر ان سره. ان تقارب دلته وګورئ الفا تقارب صفر ته کړی دی. که چیرې دلته صفر وضع کړو عدد تقسیم صفر نه دی تعریف شوی نو موږ او تاسو لیکو چې الفا تقارب صفر ته وکړي ان تقارب بې نهایت ته کوي. نو موږ او تاسو څه کوو؟ اوس موږ او تاسو دغه پورته سوال په داسې شکل باندې لیکو چې لیمیټ د یو جمع الفا کل په توان د یو پر الفا کله چې الفا تقارب صفر. دا اوس په داسې شکل لیکو ګلونو زده کوونکو دا مساوي شو لیمیټ ته یو په خپله یو جمع الفا. د الفا په ځای خپل قیمت وضع کوو. د الفا قیمت یو پر ان دی، یو پر ان کل په توان د یو پر الفا. د یو پر الفا قیمت ان دی. دا دی وګورئ تاسې د یو پر الفا قیمت ان دی. کله چې ان تقارب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو بې نهایت دا خپله دغه قضیې شکل شو. دا مساوي له چی سره شو؟ ای شو. موږ ثابت کړو چې دغه لیمیټ څه کېږي ګلونو زده کوونکو ای کېږي. ګلونو زده کوونکو راځو د همدغه اول مثال بلې برخې ته راځو. وایي تاسو ثابت کړئ چې مثلا موږ ته سوال لیکل شوی ګلونو زده کوونکو په دې شکل باندې چې لیمیټ د
لیمیټ د یو جمع الفا ایکس کل په توان د بیتا ایکس کله چې ایکس تقارب لایې تناهي ته وکړي دا مساوي کېږي چې سره ګلو زده کوونکو ای په توان د الفا ضرب بیتا ثابت کړي چې دا لیمیټ دې سره کېږي. موږ او تاسو څه کوو ګلو زده کوونکو سوال د حل لپاره څه کوو متوجه سئ ګلونو زده کوونکو د دې لپاره چې موږ او تاسو دغه سوال حل کوو د سوال لپاره موږ او تاسو بیا همغه تعویضات کوو د تعویضاتو نه وروسته ګلونو زده کوونکو موږ او تاسو چې ته رسوو ځان خپل هدف ته رسوه. دا اول داسې کوو ګلونو زده کوونکو دا د یو سره یا پی سره تعویض کوو مثلا یو مساوي کېږي چې سره تعویض کوو الفا پر ایکس سره که دې نه موږ او تاسو ګلونو زده کوونکو وغواړو د څه قیمت پیدا کړو د دې نه مثلا موږ او تاسو وغواړو د الفا قیمت پیدا کړو یا د ایکس قیمت پیدا کړو نو طرف او وسط څخه موږ او تاسو څه کوو استفاده کوو چون دلته موږ سره ایکس دی نو باید موږ د ایکس قیمت پیدا کړو د ایکس قیمت د پیدا کولو لپاره موږ دا داسې لیکو چې الفا مساوي کېږي ایکس ضرب یو ایکس ضرب یو او بالاخره د ایکس قیمت د پیدا کولو لپاره دا موږ داسې لیکو چې الفا پر یو الفا پر یو دا موږ او تاسو سره چې شو ګلونو زده کوونکو هغه د ایکس قیمت شو. دلته بل طرف ته که تاسو وګورئ ایکس تقرب بې نهایت ته کړی دی ایکس تقرب څه ته کړی دی بې نهایت ته تقرب کړی دی که چېرته دلته بې نهایت وضع شي عدد تقسیم بې نهایت صفر کېږي نو یو به تقرب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو یو به تقرب صفر ته وکړي. پس دغه پاس سوال زه په داسې شکل باندې لیکم چې لیمیټ د یو جمع الفا ایکس کل په توان د بیتا ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي دا مساوي کېږي لیمیټ د یو جمع الفا ایکس د الفا ایکس په ځای څه لیکم یو لیکو کل په توان د بیتا ضرب ایکس بیتا ضرب ایکس د ایکس په ځای الفا پر یو لیکم الفا پر څه شی یو کله چې یو تقرب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو یو تقرب صفر ته وکړي دا مساوي شي. دا زه اوس داسې لیکم ګلونو زده کوونکو ښه متوجه شئ لیمیټ د یو جمع یو لیکم کل په توان ده دغه د دې ضریب یو دی دا یو پر یو دلته راولم او دا بیا داسې لیکم کل په توان د الفا ضرب د بیتا لیکم کله چې یو تقرب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي دا مساوي شو. اوس د دې قاعدې ګلونو زده کوونکو موږ او تاسې جلا لیمیټ اخلو دا داسې کوم چې لیمیټ د یو جمع یو کل په توان د یو پر یو کله چې یو تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي او دا کل په توان د لیمیټ د الفا ضرب د بیتا کله چې یو تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي. دا زموږ او ستاسو اولنی مثال لږ مخکې مو یو جمع الفا کل په توان دې قیمت دوه وخته موږ او تاسو ثبوت کړو چې ایو دا ټول مساوي په ای سره کېږي نو دا به ای ولیکو صورت کې به چې توان به بیرته چې شي توان الفا ضرب د بیتا نو موږ او تاسو ثبوت کړو چې لیمیټ د یو جمع الفا پر ایکس کله چې ایکس تقرب لیمیټ د نو موږ او تاسو ثبوت کړو چې لیمیټ د یو جمع الفا پر ایکس کل په توان د بیتا ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي دا مساوي د ای په توان د الفا ضرب د بیتا سره کېږي. ګلونو زده کوونکو د سوال درېیمه برخه ده سوال درېیمه برخه په داسې شکل باندې وایي ثابت کړئ چې لیمیټ د لن یو جمع ایکس پر ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي دا مساوي یو سره کېږي دا وایي تاسې ثبوت کړئ. دا موږ څنګه ثبوتوو چې دا یو کېږي ګورئ تاسې ښه متوجه شئ د سوال د حل لپاره ګلونو زده کوونکو دا په دې شکل باندې لیکو چې لیمیټ د لن یو جمع ایکس پر ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي دا مساوي شي دا په دې شکل باندې لیکو چې لیمیټ د لن یو جمع ایکس پر ایکس دا که چېرته زه داسې ولیکم ګلونو زده کوونکو هېڅ فرق نه کوي داسې لیکلی شم که نه چې یو پر ایکس ضرب ال ان ایکس جمع یو کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي دا ګلونو زده کوونکو د هغه د لوګاریتم د قوانینو په اساس توان دی دا ټول راوړم دغه ځای ته راوړلی شم که نه شم راوړلی دا په دې شکل باندې نوشته کړو چې دا مساوي کېږي لیمیټ د په دې شکل لیکلی شو چې ال ان یو جمع ایکس کل په توان د یو پر ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي دا مساوي شي لیمیټ د داسې کار کوو ګلونو زده کوونکو دغه لن بهر کوو لیمیټ داخل او دا داسې لیکو چې ال ان لیمیټ به داخل کو لیمیټ د یو جمع ایکس کل په توان د یو پر ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي دا مساوي شي ال ان د دې لیمیټ ګلونو زده کوونکو تاسو وختي مو ولوستله اول لومړنی مثال زموږ د دې لیمیټ ای کېږي دا مساوي شو لن ای څو سره کېږي ګلونو زده کوونکو لن ای د لن ای قیمت څو دی یو دی نو موږ او تاسو ثبوت کړو چې لیمیټ د لن یو جمع ایکس پر ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي د دې قیمت څو کېږي ګلونو زده کوونکو یو کېږي په دغه ډول مو لاسته راوړه
ګلونو زده کوونکو څلورم مثال داسې دی په داسې شکل باندې وایي ثابت کړئ چې لیمیټ ده ای په توان د ایکس منفي یو پر ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي دا مساوي یو سره کېږي. دا اوس ثبوت کوي. د دې د ثبوت دپاره موږ او تاسو څنګه چل کوو؟ ګورئ داسې کار کوو. دا په وای سره تعویض کوو. وای مساوي ای په توان د ایکس منفي یو سره کوو. د دغه معادلې څخه موږ او تاسو د دغه مساوات څخه موږ او تاسو د ایکس قیمت لاسته راوړو. دا زه داسې لیکم چې وای جمع یو دا مساوي ای په توان د ایکس کېږي. اوس چون دغه قاعده د دې لپاره ای ده نو د دواړو خوا موږ او تاسې طبیعي لوګاریتم اخلو. دا موږ داسې لیکو چې ال ان یو جمع وای دا مساوي شو ال ان ای په توان د ایکس. دا اوس موږ په داسې شکل لیکو چې ال ان یو جمع وای خپله د لوګاریتم د قوانینو په اساس د ضریب ګرځو ایکس ضرب لن ای بالاخره ال ان یو جمع وای دا لن ای یو کېږي یو په ایکس کې ایکس. اوس ګلونو زده کوونکو هغه تقرب مفهوم ته ځو. ایکس تقرب څه شته کړی ګلونو زده کوونکو صفر ته کړی دی. ایکس تقرب صفر ته کړی. که چېرته دلته صفر وضع شي ای په توان د صفر یو کېږي یو منفي یو صفر کېږي. په نتیجه کې به وای هم تقرب څه شته وکړي صفر ته وکړي. راځو خپل اصل سوال ته. اوس سوال په داسې شکل باندې مخ ته وړو چې لیمیټ ده ای په توان د ایکس منفي یو پر ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي دا مساوي شي لیمیټ ده ای په توان د ایکس منفي یو په ځای ټول څو شی لیکم ګلونو زده کوونکو وای لیکم. دا ټول ما په وای سره تعویض کړی. دلته تاسو ته واضح معلومیږي پر ایکس د ایکس قیمت دا دی موږ او تاسې لاسته راوړی ګلونو زده کوونکو لن یو جمع وای لن یو جمع وای. هماغه مخکیني سوال غوندې دریم سوال غوندې دی صرف هغه کسر چې دی معکوس شکل لري د دې معکوس شکل دی یا هغه د دې معکوس یا دا د هغه معکوس. ګورئ اوس دلته د دې سوال د حل دپاره دا به موږ او تاسو نور داسې چل کوو لیمیټ د صورت مثلا دا لیکم وای دا هم په وای تقسیمو مخرج هم لن یو جمع وای پر وای کله چې وای تقرب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر فرق نه کوي د کسر صورت او مخرج پرته له صفر نه موږ او تاسو په یو ټاکلي عدد ضربولی یا ویشلی شو دا مساوي شي. دا به له دې سره چې شي اختصار شي دا به شي لیمیټ ته یو د دې ضریب یو پر وای د هماغه مخکیني سوال په اساس دا داسې لیکم چې یو پر وای ال ان وای جمع یو کله چې وای تقرب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي دا مساوي شي. صورت خپله صورت ثابت عدد دی یو د ثابت عدد لیمیټ خپله ثابت عدد کېږي. مخرج کې ګلونو زده کوونکو ډایرکټ لیمیټ هم اخلم او دغه یو پر وای هلته وړم. متوجه سئ ګلونو زده کوونکو دا داسې لیکم چې ال ان یو جمع وای کل په توان د یو پر وای کله چې وای تقرب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي. اوس د دې لپاره موږ او تاسو لن بهر لیکو لیمیټ داخل کې لیکو چې یو پر ال ان لیمیټ ده یو جمع وای کل په توان د واو پر وای کله چې وای تقرب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي بالاخره دا مساوي شي یو پر ال ان ای ځکه د دې قیمت ای دی یو پر یو دا مساوي له یو سره شو. نو ثبوت مو کړه چې لیمیټ د ای په توان د ایکس منفي یو پر ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي دې ځواب څه کېږي ګلونو زده کوونکو یو سره کېږي. ګلونو زده کوونکو زموږ بل درس د یو په توان د لا یتناهي مبهم شکل عمومي حالات دی. که چیرې ګلونو زده کوونکو د لیمیټ په وخت کې موږ او تاسې د داسې مبهم شکل سره مخ شو باید څه وکړو. مثلا موږ او تاسو ته داسې یو هغه راکړل شوې ده چې لیمیټ د یو په توان دی وي کله چې ایکس تقرب څه شته وکړي ګلونو زده کوونکو بې نهایت ته یا ای ته دا مساوي موږ او تاسو سره کوم مبهم شکل غوره کړي یو په توان د بې نهایت. نو د لپاره باید موږ او تاسو دا د ای په توان د چی سره ونیسو ګلونو زده کوونکو پی سره باید ونیسو. د پی قیمت به څنګه پیدا کوئ؟ ای خو تیار پیدا ده قاعده معلوم قیمت ته دا یو لار عدد دی خو د پی قیمت د موندلو لپاره ویس کوي چې لیمیټ د وی ضرب د یو منفي یو دا موږ او تاسو سره د پی قیمت دی کله چې ایکس تقرب ای ته یا کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي. له دغه رابطې څخه به تاسو د پی قیمت څه کوئ لاسته راوړئ. اولني مثال ته راځم. مثلا سوال داسې راغلی ګلونو زده کوونکو چې لیمیټ د یو جمع دوه پر ایکس کل په توان د ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي دا ګلونو زده کوونکو د یو په توان د بې نهایت مبهم شکل لري. تقرب وضع کې عدد تقسیم لا یتناهي صفر یو پاتې شو یو په توان د بې نهایت. اوس د دې سوال د حل لپاره موږ او تاسو باید څه وکړو؟ دا باید داسې ولیکو چې لیمیټ ده یو جمع دوه پر ایکس
کل په توان د ایکس کله چې ایکس تقارب بې نهایت ته وکړي دا مساوي له چی سره نیسو ګلونو زده کوونکو پی سره نیسو دلته د پی د قیمت د موندلو لپاره وي او یو تابع مشخص کړو وي تابع زموږ ایکس ته او یو تابع زموږ ستاسې 1 + 2 ایکس ته نو د لپاره اوس موږ د پی قیمت داسې لاسته راوړو چې پی مساوي کېږي لیمټ د وي ضرب د یو منفي 1 کله چې ایکس تقارب لا یتناهي ته وکړي پی به مساوي شي لیمټ ده وي د وي په ځای موږ او تاسو څه شی نوشته کړو ایکس د یو په ځای به څه شی نوشته کړو 1 + 2 ایکس منفي 1 کله چې ایکس تقارب څه شته وکړي بې نهایت ته وکړي بالاخره پی به مساوي شي لیمټ ده دا به له دې سره څه شي اختصار شي څه پاتې شي ګلونو زده کوونکو ایکس ضرب 2 پر ایکس کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي بې نهایت ته اوس دلته موږ تاسو څه کوو دلته وګورئ تاسې دا به له دې سره څه شي اختصار شي بالاخره د پی قیمت به موږ تاسو ته لاسته راشي چې لیمټ د څو 2 کله چې ایکس تقارب بې نهایت ته وکړي د ثابت عدد لیمټ خپله څه دی ثابت دلته زموږ ستاسې د پی قیمت 2 شو اکثره زده کوونکي چې سوال کنکور کې هم غلطۍ 2 ټک ماری ډایرکټ هلته 2 لیکلي وي دا خو لا لیمټ مې لاسته راوړ ځواب یې 2 شو نه دغه 2 به اوس دلته بېرته راوړئ دلته به د پی په ځای څه کوئ تاسې وضع کوئ دلته بېرته به تاسو خپل سوال داسې لیکئ چې لیمټ د 1 + 2 پر ایکس کل په توان د ایکس کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي لا یتناهي دا مساوي د ای په توان د پی سره کوئ او ای په توان د څو سره 2 سره اوس تاسې دغه لیمټ څه شو لاسته راغی دوم مثال ګلونو زده کوونکو په داسې شکل باندې دی چې لیمټ ده 1 + 1 پر ایکس کل په توان د ایکس منفي 15 پر 2 کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي کوم مبهم شکل دا لري ګلونو زده کوونکو د یو په توان د بې نهایت مبهم شکل لري موږ او تاسو اول باید د وي او یو قیمت یو تابعګانې ځان ته باید مشخص کړو دا یو مساوي 1 پر ایکس شو وي تابع زموږ او ستاسو دپاره څه شی ده ګلونو زده کوونکو ایکس منفي 15 پر 2 دی د پی قیمت پیدا کوو د پی قیمت د موندلو لپاره دا موږ لیکو چې لیمټ د وي ضرب د یو منفي 1 په دې شکل باندې کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي پی به مساوي شي لیمټ ده د وی تابع قیمت موږ او تاسو لاسته راغلی ایکس منفي 15 پر 2 ضرب د یو قیمت څه دی 1 + 1 پر ایکس منفي 1 کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو بې نهایت ته وکړي پی به مساوي شي لیمټ ده دا به داسې نوشته کړو چې ایکس منفي 15 پر 2 ضرب دا به له دې سره څه شي اختصار شي 1 پر 6 ایکس کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي اوس څه کوو ګلونو زده کوونکو صورت کې ضرب او مخرج کې ضرب موږ او تاسو داسې لیکو چې پی مساوي کېږي لیمټ ده دا ورضرب کوي تاسې ایکس منفي 15 تقسیم پر 2 ایکس 2 ایکس کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي موږ او تاسو دا اوس ګورو چې د بې نهایت پر بې نهایت مبهم شکل لري د بې نهایت پر بې نهایت مبهم شکلونو کې موږ او تاسو ویلو ګلونو زده کوونکو چې لوړې درجې راخلو دا ډایرکټ داسې راخلم ګلونو زده کوونکو چې ایکس پر 2 ایکس کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي دې ضریب یو دی نو بالاخره د دې لیمټ څو شو ګلونو زده کوونکو 1 پر 2 شو نو اوس موږ اصل سوال ته ځو اصل سوال زموږ داسې دی ګلونو زده کوونکو چې لیمټ د 1 + 1 پر ایکس کل په توان د ایکس منفي 15 پر 2 کله چې ایکس تقارب لا یتناهي ته وکړي دا مساوي د ای په توان د پی سره نیسو او دا ای مساوي 1 پر 2 شو یا ای د جذر لاندې دا موږ او تاسو سره دغه دپاره څه شو هغه لیمټ شو چې موږ او تاسو لاسته راوړ ګلونو زده کوونکو راځو ستاسې د کتاب دریم مثال ده ستاسې د کتاب دریم مثال په داسې شکل باندې ګلونو زده کوونکو چې لیمټ ده کوساین ایکس کل په توان د 1 پر ایکس کله چې ایکس تقارب څه شته وکړي 0 که تقارب دلته موږ او تاسې وضع کړو ګلونو زده کوونکو کوساین د 0 کل په توان د 1 پر 0 کوساین د 0 1 کېږي او 1 پر 0 بې نهایت 1 په توان د بې نهایت مبهم شکل لري سوال د حل لپاره موږ یو وي تابع زموږ 1 پر ایکس ته او د یو تابع موږ او تاسو سره څه ده کوساین ایکس ته دلته وګورئ ښه متوجه شئ تاسې پی قیمت پیدا کوو د پی قیمت د موندلو لپاره موږ لیکو چې لیمټ د وي ضرب د یو منفي 1 کله چې ایکس تقارب څه شته وکړي 0 ده دا مساوي شي لیمټ د وي په ځای به څه نوشته کړو ګلونو زده کوونکو 1 پر ایکس د یو په ځای به څه نوشته کړو کوساین ایکس منفي 1 کله چې ایکس تقارب څه ته وکړي 0 ته وکړي اوس ګلونو زده کوونکو دغه لیمټ موږ او تاسو ساده کوو دا په داسې شکل باندې
چې لیمټ ده دا تاسې ورضرب کې دلته وګورئ یو په کوساین ایکس منفي یو کې کوساین ایکس منفي یو پر څه شي باندې پر ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي اوس د دغه سوال د حل لپاره موږ او تاسې لږ څه نور عملیات هغه باید چې کو اجرا کړو دا موږ داسې لیکو چې دا مساوي شو لیمټ ده صورت او مخرج په کوساین ایکس جمع یو کې ضربوم داسې لیکم کوساین ایکس منفي یو ضرب ده کوساین ایکس جمع یو پر مخرج کې هم ایکس ضرب کوساین ایکس جمع یو کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي پی مساوي کېږي لیمټ ته اوس څه کوو ګلونو زده کوونکو متوجه شئ ای منفي بي یو قوس ای مثبت بي بل قوس صورت داسې شکل موږ او تاسې سره غوره کوي چې کوساین مربع د ایکس منفي یو مخرج کې موږ او تاسې داسې لیکو چې ایکس ضرب کوساین ایکس جمع یو کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو صفر ته وکړي دا مساوي شي لیمټ ده دغه صورت کوساین مربع د ایکس منفي یو دی دا زه داسې لیکم ګلو زده کوونکو منفي علامه پکې بهر لیکم یو منفي کوساین مربع د ایکس لیکم که چیرې دا منفي بیرته ورضرب کړم دا صورت موږ او تاسې ته ورکوي فرق خو نه کوي که نه منفي ضرب مثبت بیرته دا منفي وکړي او منفي ضرب منفي مثبت بیرته دا ورکړي پر ایکس ضرب کوساین ایکس جمع یو کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي ګلو زده کوونکو صفر ته وکړي اوس راځو دا ساده کوو پی مساوي کېږي لیمټ ده دا خو منفي علامه ده منفي علامه عمومي د لیمټ نه بهر لیکم دلته یو منفي کوساین مربع د ایکس قیمت څه شی دی ګلونو زده کوونکو ساین مربع د ایکس پر ایکس ضرب یو جمع کوساین ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي دا مساوي شي منفي علامه خپله لیمټ ده دغه صورت تجزیه کوم ساین مربع د ایکس دا زه داسې لیکم ساین ایکس ضرب ساین ایکس پر څه شي پر ایکس ضرب یو جمع کوساین ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته دلته اوس وګورئ ګلونو زده کوونکو دا یوه قضیه ده موږ او تاسو به یې مثلثاتي لیمټ کې ووایو لیمټ د ساین ایکس پر ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي د دې لیمټ موږ او تاسو سره یو کېږي نو منفي علامه خپله ساین ایکس بر ایکس کله چې ایکس تقرب یو د دې لیمټ خپله یو شو دې پاتې کې به تقرب ور وضع کړو وبه لیکو چې ساین د صفر پر یو جمع کوساین د صفر دا که ټول تاسو ساده کړئ دې ځواب څه کېږي صفر ساین د صفر خو صفر دی کوساین د صفر یو دی یو یو دوه صفر چې په دوو تقسیم کې صفر کېږي نو راځو خپل سوال داسې لیکو چې لیمټ ده کوساین ایکس کل په توان د یو پر ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي دا مساوي د ای په توان د پی سره او دا مساوي ای په توان د پی قیمت موږ پیدا کړ څه دی صفر دی دا به ولیکو چې ای په توان د صفر او ای په توان د صفر څه دی ګلونو زده کوونکو یو دی موږ او تاسې دغه سوال چې لیمټ د کوساین ایکس کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي کل په توان د یو پر ایکس دا موږ او تاسې په دغه شکل باندې څه کړو ګلونو زده کوونکو ساده کړو ګلونو زده کوونکو په دغه کې برخه کې تاسو ته کانکور کې ډېر ښایسته او لوک سوالونه راځي څنګه کولی شئ تاسو په کانکوري شکلونو باندې دغسې سوالونه حل کړئ چون هلته وخت هم ډېر زیات کم اوسي دلته وګورئ ګلونو زده کوونکو هغه قضیې زه مهمې تاسو ته د ټولې دلته په دې شکل باندې لیکم موږ خو اوله قضیه داسې ولوسته چې لیمټ د یو جمع یو پر ان کل په توان د ان کله چې ان تقرب بې نهایت ته وکړي د دې ځواب ګلونو زده کوونکو څه دی ای دی مثلا که چېرته تاسو سوال راځي د سوال درته راځي مثلا لیمټ ده یو جمع یو پر لس ایکس کل په توان د لس ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي تاسو به جواب څه لیکئ شاباس څه به لیکئ ای آفرین شاباس مثلا تاسو سوال راځي په دې شکل باندې چې لیمټ د یو جمع یو پر شل ایکس کل په توان د شل ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي د دې جواب څه کېږي ای کېږي خو که چیرې ګوره داسې شي مثلا سوال داسې راغی په داسې شکل باندې چې لیمټ ده یو منفي یو پر دوه ایکس کل په توان د دوه ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت بیا به ای نه لیکئ بیا به ای په توان د منفي یو لیکئ ای په توان د منفي یو ځکه دغه علامت څه ده ګلونو زده کوونکو منفي ده بله مهمه قضیه ګلونو زده کوونکو تاسې چې لولئ په دغه برخه کې که چیرې داسې وي چې لیمټ ده یو جمع ای پر ایکس کل په توان د بی ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي دا بلند داسې کوي ای په توان د ای ضرب د بی ای په توان د ای ضرب د بی مثلا تاسو ته سوال داسې راغی ګلونو زده کوونکو په داسې شکل باندې چې لیمټ د یو جمع څلور پر ایکس کل په توان د لس ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي هغه اوږده طریقه چې موږ تاسې وکړه یو او وي تابعګانې فرض کولې هغسې هم تللی شي خو لنډ تاسو لنډ به څنګه ځئ تاسې ای په توان د څلور ضرب لس بالاخره دا ځواب ای په توان د څو شو څلوېښت شو یا فرض مثلا تاسو ته داسې یو سوال راغی ګلونو زده کوونکو چې لیمټ د
یو منفي 2 پر 3 x کل په توان د 4 x کله چې x ته کروب څه ته وکړي بې نهایت دا به تاسو حل کوئ داسې چې ای په توان ده دې علامه منفي ده نو منفي 2 پر 3 ضرب ده ضریب څو دی 4 دی دا به تاسو څه لیکئ چې ای په توان د منفي 8 پر 3 8 پر څو 3 دا په دې ډول څه شو ساده شو بله مهمه قضیه ګلونو زده کوونکو چې هغه تاسو سره ډېره مرسته هم کوي درېیمه شمېره که چیرې تاسو مثلا داسې سوال سره تاسې مخ شئ په داسې شکل کې چې لیمیټ ده یو جمع الفا کل په توان د یو پر الفا کله چې الفا تقرب 0 ده وکړي دا هم ای کېږي ګوره دې ته هم فکر دا هم ای کېږي او دا هم ای کېږي دلته تقرب بې نهایت ته شوی داسې شکل ولري دلته تقرب 0 ته شوی داسې شکل ولري دې ځواب هم ای کېږي مثلا داسې یو سوال سره تاسې مثال په ډول کانکور کې مخ کېږي مثال په ډول داسې یو پوښتنه راځي داسې یو سوال تاسو ته مثلا راځي داسې چې لیمیټ ده یو جمع لس x کل په توان د یو پر لس x کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 ته وکړي د دې جواب که دا تاسو ساده کړئ دې جواب هم څه کېږي ګلونو زده کوونکو ای کېږي اوس مثلا ګلونو زده کوونکو داسې یو سوال تاسو ته مثلا راغی چې لیمیټ د یو جمع 4 x کل په توان د یو پر 4 x کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 ته وکړي تاسو به یې ډایرکټ جواب څه لیکئ شاباس ای به لیکئ که چیرې مثلا ګلونو زده کوونکو داسې یو سوال تاسو ته راغی داسې چې لیمیټ ده مثلا یو جمع یو پر لس x کل په توان د x منفي یو پر 2 کله چې x تقرب څه ته وکړي 0 x تقرب بې نهایت ته وکړي دا به تاسو څنګه ساده کوئ دا به داسې ساده کوئ چې ای په توان د یو پر لس ضرب ده یو پر 2 دا مساوي شي ای په توان د یو پر شل یا دا به داسې لیکئ چې ای د شلم جذر لاندې څومره ساده ګورال شو یا فرض مثلا تاسو ته داسې یو سوال راشي ګلونو زده کوونکو په داسې شکل باندې وي چې لیمیټ ده یو جمع یو پر x کل په توان د 2x جمع لس کله چې x تقرب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي دا به تاسو څنګه ساده کوئ شاباس دا به تاسو ساده کوئ چې ای په توان ده یو ضرب د x ضریب د x ضریب څو دی ګلونو زده کوونکو 2 دی دا به شي ای په توان د څو سره 2 سره یا فرض مثلا تاسو داسې یو سوال راغی ګلونو زده کوونکو په داسې یو شکل باندې راغی چې لیمیټ ده یو جمع 4 پر x کل په توان د یو منفي x پر 2 کله چې x تقرب څه ته وکړي بې نهایت ته دا به څنګه حل کوئ دا به تاسو داسې حل کوئ ګورئ ای په توان د 4 پر یو هماغه 4 کېږي ای په توان د 4 ضرب د x ضریب دلته د x دا ضریب څه ده منفي یو پر 2 دی منفي یو پر څو 2 نو دا لیکو چې ای په توان د منفي یو پر 2 دا مساوي کېږي ای په توان د منفي 4 پر 2 او دا مساوي کېږي ای په توان د څو سره منفي 2 سره یعنې دغه لنډو او کانکوریکو طریقو څخه هم تاسو کولی شئ چې څه وکړئ ګلونو زده کوونکو استفاده وکړئ ګلونو زده کوونکو بل زموږ ستاسې نن درس مثلثاتي لیمیټ دی مثلثاتي لیمیټ کې ګورئ دلته څو قضیې زه لیکم ډېرې مهمې قضیې درته لیکم مثلا سوال داسې لیمیټ د ساین تیتا پر تیتا کله چې تیتا تقرب 0 ته وکړي د ده ځواب ګوره یو کېږي خو که چیرې همدغه قضیه داسې شکل ولري په داسې شکل راغله چې لیمیټ د ساین تیتا پر تیتا کله چې تیتا تقرب څه ته وکړي بې نهایت ته وکړي د دې جواب ګلونو زده کوونکو بیا 0 دی دواړه د کانکور پوښتنې دي زده کوونکي اکثره وخت چې دا ورته راشي نو هماغه ځواب یو لیکي نه دلته به تقرب ته ګورئ که تقرب 0 ته شوی ځواب یو دی که تقرب بې نهایت ته شوی ځواب څه دی 0 دی ګلونو زده کوونکو درېیمه قضیه به درته ولیکم دا قضیې تاسو چې یاد کړئ پرته له دې چې مثالونه درته زه کار کوم خپل هم تاسو کولی شئ مثلا سوال داسې راغلی چې لیمیټ د ساین x پر bx کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 ته د دې جواب ګلونو زده کوونکو ډایرکټ تاسو لیکئ a پر b دی جواب یې څه دی ډایرکټ a پر b دی یا مثلا تاسو داسې راغی سوال ګلونو زده کوونکو همدا معکوس دی داسې دی ax پر ساین bx کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 ته وکړي د دې ځواب هم ګلونو زده کوونکو څه شی دی a پر b دی یا مثلا ګلونو زده کوونکو تاسو داسې یو سوال سره مثلا مخ شئ په داسې شکل کې چې لیمیټ ده داسې یو سوال درته راغی چې لیمیټ ده ساین ax پر ساین bx کله چې x تقرب 0 ته وکړي د دې ځواب هم ګلونو زده کوونکو څه شی دی دغه د x ضریب تقسیم پر دغه مخرج کې د x ضریب a پر b دی یا مثلا ګلونو زده کوونکو تاسو ته داسې یو سوال راغی په داسې یو شکل کې چې لیمیټ ده تانجانت ax پر bx کله چې x تقرب څه ته وکړي 0 ته وکړي د دې ځواب هم ګلونو زده کوونکو څه شی دی a پر b دی یا مثلا تاسو ته داسې یو سوال راغی ګلونو زده کوونکو داسې قضیې شکل یې لره په داسې یو چې لیمیټ د ساین ax پر تانجانت bx کله چې x تقرب 0 ته وکړي د دې ځواب هم ګلونو زده کوونکو a پر b دی په ساین او تانجانت کې د 0
قیمت صفر دی، صفر بر صفر مبهم شکل راځي. نو د دې معادل لیمیټونو په اساس باندې ګلونو زده کوونکو د دې قیمت د ا پر بي د دې م پر بي. یا که چېرته مثلا تاسو ته داسې یو سوال راغی ګلونو زده کوونکو داسې یو چې لیمیټ ده داسې شکل یې ولره چې ا ضرب د ساین د بي ایکس مثلا پر سی ضرب تانجانت مثال په ډول تانجانت ډي ایکس کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي. دا به څنګه حل کوئ؟ د سوالو د حل لپاره به تاسو داسې حل کوئ چې ا ضرب د بي ا ضرب د بي تقسیم پر سی ضرب د ډي. دا بیا تاسو په دې شکل باندې شکل ګلونو زده کوونکو حل کوئ. ګلونو زده کوونکو ستاسې توجه غواړم د مثلثاتي لیمیټ د برخې مثالونو ته راځو. سوال داسې دی مثلا لیمیټ د ساین 4x پر 4x کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي. دا خو ساین تیتا پر تیتا شکل دی. د دې جواب به ډایرکټ څه شی لیکئ تاسې؟ یو به لیکئ. آفرین. که چیرې داسې یو شکل یې ولره چې لیمیټ ده داسې یو شکل یې غوره کړه مثلا لیمیټ ده ساین جذر 2x پر جذر 2x کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي. د دې جواب هم چې دی ګلونو زده کوونکو یو دی. خو که چیرې داسې یو سوال تاسو ته راغی مثلا داسې یو چې لیمیټ ده داسې یو چې ساین شپږ ایکس پر شپږ ایکس کله چې ایکس تقرب بې نهایت ته وکړي بیا به جواب چې لیکئ ګلونو زده کوونکو صفر به لیکئ. اوس که داسې یو سوال سره تاسې مخ شئ داسې چې لیمیټ ده داسې یو سوال دی چې مثلا 2 ضرب ساین 4x متوجه یاستئ پر 3 ضرب ساین 2x کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي. اوس د سوال تاسو غواړئ چې په کانکوري که طریقه لاندې حل کړئ سمه د معادل لیمیټونو په اساس باندې دا 2 به راوالئ 4 کې به یې ضرب کړئ او دا 3 به راوالئ 2 کې به یې ضرب کړئ. 2 ضرب 4 3 ضرب 2 څومره اسانه ګورئ 2 له 2 سره اختصار 4 پر 3 جواب څو شو 4 پر 3. یا فرض مثلا موږ او تاسو سره داسې یو سوال دی مثلا 15 مثال داسې یو سوال راغلی ګلونو زده کوونکو داسې یو سوال دی چې لیمیټ د 4 ضرب تانجانت لس ایکس پر 2 ضرب ساین 4x کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي. دا به تاسو څنګه حل کوئ شاباس لنډ 4 ضرب لس تقسیم پر 2 ضرب 4 دا له دې سره کولی شي اختصار کوي لس تقسیم 2 څو کېږي 15 کېږي. یا فرض مثلا داسې یو سوال راغی تاسو ته ګلونو زده کوونکو په داسې شکل باندې چې لیمیټ ده داسې راغی چې ساین 15x پر 2x کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته. د معادل لیمیټونو په اساس باندې ډایرکټ تاسو 15 پر 2 لیکلی شئ او که لږ کار کوئ نو دا د ساین 15x معادل 15x دی 2x په خپله 2x کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي. دا کولی شئ اختصار کړئ. جواب به تاسو سره څو لاسته راشي 15 پر 2. اوس همدغه سوال دی تاسو وایئ چې استاد ښوونکی موږ سره مثلا په مکتب کې دغه لنډه طریقه نه باندې راته وایي چې مثلا په تشریحي طریقه یې حل کړه. په تشریحي طریقه چې حل کوئ ګلونو زده کوونکو بیا به داسې کوئ چې لیمیټ د ساین 15x پر 2x کله چې ایکس تقرب صفر ته وکړي. دا بیا په تشریحي شکل داسې حل کوئ ښوونکي ته لیمیټ ده ساین 15x دغه ساین 15x سره موږ او تاسې لږ تریک نه کار اخلو دا داسې لیکم 15x ضرب ساین 15x پر 15x دا 15x د 15x سره بیرته اختصاریږي هماغه ساین 15x ورکوي فرق نه کوي پر 2x کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته وکړي. اوس ګلونو زده کوونکو دا موږ او تاسې په داسې شکل باندې نوشته کړو چې دا مساوي کېږي ګوره دا ایکس د دې ایکس سره چې شو اختصار شو 15 پر 2 ثابت عدد دی ضریب دی دا لیمیټ نه بهر لیکم 15 پر 2 ضرب د لیمیټ څه پاتې شو ګلونو زده کوونکو ساین 15x پر 15x کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر. دا د ساین تیتا پر تیتا شکل لري دا خو در سره مني ساین تیتا پر تیتا کله چې تیتا تقرب صفر ته وکړي دې جواب یو کېږي دا ټول یو راځي 15 پر 2 ضرب د یو نو جواب یې 15 پر څو شو 2 شو. نو موږ او تاسو که وغواړو چې یو سوال په تشریحي شکل حل کړو هم کولی شو په دغه شکل باندې موږ او تاسو خپل هدف ته ځان ورسوو. ګلونو زده کوونکو ستاسو د کتاب هغه لومړني مثالونه چې تاسو یې وګورئ ډېر اسانه دي کولی شئ هغه په کانکوري شکل باندې لاړ شئ او ځان خپل هدف ته څه کوئ ورسئ. که غواړئ په تشریحي شکل حل کړئ هغه طریقه هم تاسو ته ما وښودله په هغې شکل باندې هم څه کوئ تللی شئ. مثلا بیا هم یو مثال ګلونو زده کوونکو مثلا تاسو سوال دی چې لیمیټ ده ته وایې چې استاد دا راته څنګه په کانکوري کا شکل حل کړئ تانجان د 15x پر تانجان ته 3x کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر. ستاسو خو به ځواب په ذهن کې 15 پر 3 15 پر 3 به اوس څنګه تاسو لاسته راوړئ ګورئ ورته دا مساوي کړي دا په دې شکل ولیکئ چې لیمیټ ده دا څو ایکس دی 15x دی ساین او کوساین ته یې موږ چې دا داسې ولیکئ ساین 15x پر نه نه هغسې مه ځئ دا لنډ کولی شي تاسو داسې ولیکئ چې 15x ضرب تانجانت 15x پر 15x دا 3x دی دا به څنګه نوشته کوئ تاسې 3x ضرب تانجانت 3x پر 3x کله چې ایکس تقرب څه ته وکړي صفر ته دا مساوي کېږي. دغه
دغه د ابهام عامل دا له منځه لاړ 5 پر 3 بهر شو ضرب که چېرته تاسو صورت کې هم لیمټ واخلئ مخرج کې هم دا تانجانت تیتا پر تیتا شکل لري دې لیمټ هم یو کېږي او دې لیمټ هم یو کېږي نو ځواب ستاسو څو شو 5 پر 3 شو راځو ګلونو زده کوونکو ستاسې د کتاب درېیم مثال ته لږ شکل بل قسم دی تاسو ته شاید سخت هم وسي داسې یو سوال دی چې لیمټ د په کتاب کې ستاسې لیکل شوی چې یو منفي کوساین 2x پر x کله چې x تقرب څه ته وکړي 0 ته وکړي دا که چېرته تقرب تاسې وروضع کوئ دلته 2 په 0 کې 0 کوساین د 0 یو کېږي یو منفي یو 0 0 بر 0 مبهم شکل لري خو دا موږ تاسو څه قسم حل کوو دا داسې حل کوو لیمټ دا یو به په خپله ولیکم یو په خپله منفي علامه خپله د کوساین 2x دپاره قیمتونه د کوساین 2x دپاره موږ او تاسو قیمتونه لوستي دي ګلونو زده کوونکو کوساین 2x یو قیمت یې داسې دی چې کوساین مربع د x منفي ساین مربع د x که دغې کې موږ او تاسو بیا قیمت ګزاري وکړو بل قیمت یې داسې راځي چې یو منفي 2 ساین مربع د x او بل قیمت یې داسې لاسته راځي ګلونو زده کوونکو چې 2 کوساین مربع د x منفي یو لاسته راځي موږ او تاسو باید هغه د ساین له مخې قیمت وضع کړو تر څو چې هغه د ساین تیتا پر تیتا شکل د ځان ورسو نو موږ به ولیکو چې یو منفي 2 ساین مربع د x دا د کوساین 2x په ځای مې قیمت ولیکه تقسیم پر x کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 دا به مساوي شي لیمټ دا به ورزر کړم یو په خپله منفي یو منفي ضربي منفي مثبت 2 ساین مربع د x پر x کله چې x تقرب څه ته وکړي 0 ته وکړي بالاخره دا موږ کولی شو داسې ولیکو چې دا مساوي شو لیمټ ده دا وګورئ دا له ده سره چې شو اختصار شو چې پاتې شو 2 ساین مربع د x پر څه شي باندې پر x کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 ته وکړي دا مساوي کېږي 2 به د لیمټ نه بهر کړو ولیکو چې لیمټ ده دغه ساین مربع د x به داسې نوشته کړو ساین x ضرب ساین x پر x کله چې x تقرب څه ته وکړي 0 دا مساوي شو 2 ضرب د دې لپاره چې موږ تاسو لیمټ واخلو بیل په حاصل ضرب کې جلا جلا لیمټ د دې لیمټ به یو شي او که دې لیمټ واخلو ساین د 0 0 کېږي نو ټوټل قیمت موږ تاسو سره چې شو ګلونو زده کوونکو 0 شو یعنې لیمټ ده یو منفي کوساین 2x پر x کله چې x تقرب 0 ته وکړي دې قیمت موږ تاسو ته چې لاسته راغی 0 لاسته راغی ګلونو زده کوونکو ستاسې د کتاب 5م مثال دی په داسې یو شکل باندې مثال دی ګلونو زده کوونکو چې لیمټ د کوساین 4x منفي کوساین 6x تقسیم پر x مربع کله چې x تقرب څه شته وکړي 0 ته دا وایي تاسو ساده کړئ دا ګلونو زده کوونکو 0 بر 0 مبهم شکل لري د سوال د حل لپاره دا موږ ګورو کوساین د پی منفي کوساین د کیو شکل لري کوساین د پی منفي کوساین د کیو کله چې کوساینونه راشي او علامه منفي بیا دواړه ساینونه راځي په منفي علامه باندې منفي 2 ساین ده پی جمع کیو پر 2 ضرب د ساین ده پی منفي کیو پر 2 دا دغه شکل لري راځم دا داسې لیکم چې کوساین د 4x منفي کوساین د 6x دا مساوي کېږي منفي 2 ساین ده لومړی دغه د صورت قیمت لاسته راوړم جلا 4x جمع 6x پر 2 ضرب د ساین ده 4x منفي 6x پر 2 دا مساوي شي منفي 2 په خپله ساین په خپله 4 او 6 څو کېږي 2 4 او 6 څو کېږي لس یعنې 4x او لس x 2 4x او 6x لس x تقسیم 2 15x ضرب د ساین 4x نه 6x کم کو منفي 2x منفي 2x چې په 2 اختصار کو منفي x دا مساوي شي ګلونو زده کوونکو موږ تاسو په مثلثات کې دا رابطه وایو چې ساین د منفي تیتا دا مساوي دی د منفي ساین تیتا سره نو دلته دغه ساین د منفي ځای بیرته منفي کېږي دا منفي دی منفي سره ضربېږي عمومي مثبت به شي نو 2 ساین 15x ضرب ساین x دا موږ تاسو سره هغه د صورت قیمت شو نو راځو لیکو چې لیمټ ده کوساین 4x منفي کوساین 6x پر x مربع کله چې x تقرب 0 ته وکړي دا مساوي کېږي لیمټ ده صورت کې به څه نوشته کو 2 ساین 15x ضرب ساین x صورت هم ساده که د دې قیمت هغه لاسته راغی پر x مربع د x مربع داسې لیکم چې x ضرب x کله چې x تقرب څه شته وکړي 0
د دې لپاره جلا د دې لپاره جلا 2 ضرب 5 تقسیم 1 راځي 2 ضرب 5 تقسیم 1 ضرب سین تیتا پر تیتا 1 راځي بل اخره لیمیټ عمومي څه شو لس سره شو یعنې موږ یو لیمیټ د کوساین 4x منفي کوساین شپږ x پر x مربع کله چې x ته کروب صفر ته وکړي دا مساوي د چې سره کېږي ګلونو زده کوونکو لسو سره کېږي ښه ګلونو زده کوونکو زموږ او ستاسې بل درس د تابعګانو متمادیت او نامتمادیت دی تابعګان ډېر زیات ډولونه لري خو د ګراف له مخې تابعګانې بیا په دوه ډول دي یو متصلې تابعګان دي او بل نامتصلې تابعګان دي متمادي تابعګان او نه متمادي تابعګان تابعګان متمادیت موږ داسې تعریف کوو چې هغه تابعګان چې د هغوی ګرافونه په یو قلم سره رسم شي په یو قلم نه هدف دا دی چې د ګراف د رسمولو په وخت کې د قلم څوکه پورته نه شي یا ګراف په کومه نقطه کې ماتوالی ونه لري سوری ونه لري دې ته موږ او تاسې متمادي تابعګانې ویلی شو بل هغه تابعګانې چې د هغوی ګراف په یو قلم سره نه رسمیږي یعنې د ګراف د رسمولو په وخت کې د قلم څوکه یو یا څو ځله پورته شي یا ګراف په یو یا څو نقطه کې ماتوالی ولري سوری ولري دغې ته موږ او تاسو بیا څه رقم تابعګان وایو نامتمادي تابعګانې وایو مثلا موږ او تاسو داسې یو ګراف رسمو په داسې شکل باندې ګورو د قلم څوکه موږ هېڅ پورته نه کړه دا د یو متمادي تابع څه رقم دی ګراف دی خو که چېرته مثلا موږ او تاسو داسې لاړ شو دلته مثلا قلم پورته کړو یعنې دا نقطه بیا نشي اخیستلی بیا مثلا داسې راځو دا نقطه نشي اخیستلی داسې دا موږ او تاسو سره د یوې نامتمادي یا پرېکړې یا مثلا موږ او تاسو سره د نامتصلې تابع څه شی دی ګراف دی لومړی موږ او تاسو د متمادي تابع په ګراف باندې لومړی موږ او تاسو په متمادي تابعګانو غږیږو وروسته بیا موږ او تاسو نامتمادیت باندې څه کوو کار کوو که چیرې موږ او تاسو د y مساوي اف ایکس تابع ولرو دارنګه چې په ایکس مساوي ا کې متمادي وي نو لازمي خبره ده ګلونو زده کوونکو چې دغه درې شرطونه باید څه وکړي صدق وکړي یوه تابع ده د y مساوي اف ایکس تابع ده موږ او تاسو یو چې دا په ایکس مساوي ا کې د متمادیت څېړو دریو شرطونو څخه اول شرط دا دی چې دغه ایکس مساوي ا نقطه چې دا ا دا باید شمولیت ولري د اف تابع په چیش کې باید په ډومین کې یعنې په دغه نقطه کې باید تابع شوي تعریف شوي اوسي دومه خبره دا ده ګلونو زده کوونکو چې لیمیټ ده اف ایکس تابع کله چې ایکس ته کروب ا ته وکړي دا مساوي ال دا باید موجود وي دا شوي باید موجود وي دا باید موجود وي یعنې د تابع لیمیټ باید په دغه نقطه کې څه ولري شتون ولري او درېیمه خبره دا ده درېیم شرط دا دی ګلونو زده کوونکو چې لیمیټ ده اف ایکس تابع کله چې ایکس ته کروب ا ته وکړي د لیمیټ قیمت باید د تابع د قیمت سره څه اوسي برابر اوسي که چیرې د y مساوي اف ایکس تابع ولرو په ایکس مساوي ا ټکي کې متمادي وي باید دغه درې شرطونه چې یو کې صدق وکړي اول دغه نقطه باید د تابع په ډومین کې پرته وي تابع باید په دغه نقطه کې لیمیټ ولري او د تابع لیمیټ او د تابع قیمت سره باید څه رقم اوسي مساوي اوسي که چیرې د متمادیت یو شرط صدق ونه کړي اول شرط صدق ونه کړي نو ګلونو زده کوونکو د نورو شرطونو د تطبیق کولو یا پلي کولو ته ضرورت نشته او موږ او تاسو وایو تابع څه رقم ده نامتمادي ده یا تابع ګلونو زده کوونکو نامتصله ده یعنې که یو شرط صدق ونه کړي نورو شرطونو تطبیق کولو ته ضرورت نشته ده که چیرې تابع دوه شاخۍ یا درې شاخۍ درکړل شو بیا تاسو نه متمادیت وغواړي هلته د متمادیت د څېړلو لپاره تر ټولو غوره لار دا ده ګلونو زده کوونکو چې تاسې لیمیټ مطالعه کوئ او د لیمیټ د مطالعه کولو لپاره تاسې باید د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه مطالعه کوئ که چیرې د ښي لاس او کیڼ لاس لیمیټونه سره مساوي شو تابع به په هغه نقطه کې متمادي اوسي خو که چیرته مثلا مساوي نه شو بیا به تابع نامتمادي اوسي ځینې وخت کې بیا په څو شاخۍ تابع کې تاسو ته مثلا د تابع یو شاخ ثابت قیمت درکوي او بل شاخ مثلا یعنې یو شاخ ثابته تابع اوسي بل شاخ ثابته تابع نه اوسي نو که چیرته تاسو دغه یو شاخ دپاره لیمیټ څېړئ او بل شاخ دپاره قیمت ګزاري ډایرکټ قیمت درکړل شوی نو هغه باید دواړه باید مساوي شي یعنې باید دا شرط صدق وکړي چې لیمیټ او د تابع قیمت باید سره رقم شي مساوي شي باید دغه شرط هلته تطبیق شي نو که چیرې تطبیق شو نو متمادي ده او که تطبیق نه شو متمادي نه ده راځم په دغه برخه کې ګلونو زده کوونکو مثالونو کار کوم ستاسې توجه غواړم ګلونو زده کوونکو ستاسې د کتاب اولنی مثال داسې دی وایي د اف ایکس مساوي کېږي د ایکس مربع جمع 2x منفي 1 وایي د دې تابع متمادیت په ایکس صفر مساوي 2 کې وڅېړئ ګورئ تاسې ټول اوس په دې باندې پوهېږئ اول شرط راځو دا تابع څه رقم ده تاسو وایي شاباس پولینومي ده آفرین او د پولینومي تابع ډومین ټول حقیقي عددونه دي دا هم د حقیقي عددونو له جملې څخه یو حقیقي عدد دی نو دا د ده په ډومین کې څه ده شامل دی ډومین د اف ټول حقیقي عددونه دي نو چې کله ټول حقیقي عددونه شو نو موږ وایو چې ایکس صفر مساوي څو 2 دا نقطه چې دا شمولیت لري په ډومین د کومې تابع کې په ډومین د اف تابع کې دا خو یوه خبره شوه ګلونو زده کوونکو دویمه خبره ګلونو زده کوونکو چې موږ او تاسې کوو هغه دا ده چې لیمیټ باید ولري لیمیټ د ایکس مربع
جمع 2x منفي 1 کله چې x تقارب څه ته وکړي ګلونو زده کوونکو 2 ته وکړي 2 ور وضع کوئ تاسې 2 مربع جمع 2 ضرب 2 منفي 1 4 جمع 4 منفي 1 وګورئ تاسې لیمټ یې څو شو ګلونو زده کوونکو وشو دریم دا دی چې تابع قیمت باید د تابع د لیمټ سره څه رقم اوسي برابر اوسي اف x مساوي کېږي x مربع جمع 2x منفي 1 د تابع قیمت په 2 کې پیدا کوو 2 مربع جمع 2 ضرب 2 منفي 1 2 چې مربع کو 4 جمع 4 منفي 1 او بل اخره مساوي له څو سره شو سره شو موږ او تاسې ګورو چې لیمټ د اف x کله چې x تقارب څو ته وکړي 2 ته وکړي دا مساوي د اف 2 سره هم شو دا شرط هم صحت ولر نو په نتیجه کې موږ وایو چې درې وړه شرطونه صدق وکړه دغه تابع په x مساوي 2 کې یا په x صفر مساوي 2 کې متمادي ده یعنی په دغه نقطه کې د تابع ګراف کېدل نه دی دغه نقطې نه تابع ګراف شي کېږي تیریږي ګلونو زده کوونکو ستاسې د کتاب دوم مثال دی دوم مثال په دې شکل دی چې په x مساوي کېږي دا 2x منفي 1 پر x جمع 1 د دې تابع متمادیت ګلونو زده کوونکو په x صفر مساوي منفي 1 کې وڅېړئ اوس په x صفر مساوي منفي 1 کې موږ د متمادیت څېړو دا یوه کسري تابع ده د کسري تابع ډومین ټول حقیقي عددونه دي پرته له هغه عددونو څخه چې د کسري تابع مخرج په څه کېږي صفر کېږي نو دا به تاسو داسې کار کوئ چې x جمع 1 مساوي په 6 سره کو صفر سره x به مساوي منفي 1 سره شي ډومین د f تابع څه شی دی ډومین د f تابع ټول حقیقي عدد دي پرته له چا نه ګلونو زده کوونکو پرته له منفي 1 څخه او موږ ته ویل چې په منفي 1 کې متمادیت وڅېړئ نو چون د دې په ډومین کې دغه منفي 1 پروت نه دی شامل نه دی نو پس موږ څه وایو موږ وایو چې x صفر مساوي څه شی منفي 1 دا نقطه شامل نه ده په ډومین د کومې تابع کې f تابع کې نو چې چون شامل نه ده نو د f تابع چې دا په x صفر مساوي منفي 1 کې متمادي نه ده څه رقم ده متمادي نه ده نو پورته تابع په x صفر مساوي منفي 1 کې څه رقم نه نامتمادي ده متمادي نه ده نورو دوو شرطونو تطبیق کول ته ضرورت نشته ځکه اول شرط صدق ونه کړ چې اول شرط صدق ونه کړ موږ نور دوو شرطونو تطبیق کولو ته نوځو ګلونو زده کوونکو راځو موږ تاسې دریم مثال ته دریم مثال ستاسې د کتاب داسې دی دوه شاخهیي تابع ده وایي اف x مساوي کېږي x مربع منفي 2x جمع 1 دا رنګه چې x کوچني قیمتونه واخلي له چیز څخه 2 څخه او بل دی x مربع منفي 3 دا رنګه چې x لوی او مساوي تر 2 وي د دغه تابع متمادیت په x صفر مساوي 2 کې څه کې وڅېړئ یا په x مساوي 2 کې د تابع څه وڅېړئ متمادیت وڅېړئ آیا دا تابع په دغه نقطه کې متمادي ده که نه ده دلته اوس وګورئ دوه شاخهیي تابع ده دغه پاس شاخ ته وګورئ x د 2 نه واړه قیمتونه اخلي نو ده باید موږ د کیڼ لاس لیمټ مطالعه کړو او دا د 2 نه لوی قیمتونه اخلي ده باید د ښي لاس لیمټ مطالعه کړو دا x د 2 نه واړه قیمتونه چې واړه اخلي کیڼ طرف ته نو موږ او تاسو د دې باید د کیڼ لاس لیمټ واخلو نو لیکم چې لیمټ ده x مربع منفي 2x جمع 1 کله چې x تقرب 2 ته وکړي د چپ طرف نه په 2 کې متمادیت ګوره دا تابع شوه دا تاسو ته متمادیت درکوي دغه نقطه به درکوي ښه په دغه کې به تاسو د متمادیت دپاره کار کوئ د دپاره اوس موږ لیکو چې 2 مربع منفي 2 ضرب 2 جمع 1 2 چې مربع کو څو کې ګلونو زده کوونکو 4 منفي 4 جمع 1 بالاخره دغه د پاس شاخ د کیڼ لاس لیمټ څو شو ګلونو زده کوونکو 1 شو راځو دغه بل لیمټ دپاره موږ تاسو کار کوو لیمټ د x مربع منفي 3 کله چې x تقرب 2 ته وکړي د ښي لوري نه ولې موږ د دې د ښي لاس لیمټ اخلو ځکه هلته موږ ته ویل د 2 نه لوی قیمتونه دې لپاره موږ د دې د ښي لاس لیمټ اخلو نو لیکو چې 2 مربع منفي 3 2 چې مربع کو 4 منفي 3 4 نه چې 3 کم کو څو پاتې کېږي ګلونو زده کوونکو 1 کېږي نو چون د ښي لاس لیمټ هم موږ او تاسو سره 1 شو د کیڼ لاس لیمټ هم موږ او تاسو سره 1 شو نو پورته تابع چې دا په x مساوي 2 کې څه رقم ده متمادي ده لیمټ د اف x کله چې x تقرب کې 2 ته د کیڼ لوري نه دا مساوي شو ده لیمټ د اف x تابع کله چې x تقرب 2 ته وکړي د ښي لور نه دواړه سره مساوي شو نو چون دواړه مساوي شو نو لحاظه وایو چې پورته تابع په x مساوي 2 کې څه رقم ده متمادي یا متصله ده ګلونو زده کوونکو همکاران اشاره کوي چې ستاسو وخت نور پوره دی او تاسو خپل زده کوونکو سره ډېر زیات مصروف یاست وایي نور تاسو ته اجازه نشته دی نو تر بیا چې زه میر احمد مهماني ستاسې چوپړ ته راځم ستاسې په خدمت کې حاضرېږم تاسې په لوی او بخونکي رب سپارم ښې چارې